بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو سهار مو په خیر راځو په دې ویډیو کې یو نوې ټاپک نه خو مطلب اره کې یو نوې اگزامپل باندې کار کوم سم ملګرو نو راځم سی پلس پلس اوپن کوم او یو کمپلیکس یعنی لږ کې مغلقه پروګرام کار کوو د اره په اړه کې نو ملګرو کوشش کوئ چې پریکټیس کوئ سم ده انکلود نو ملګرو زما سینټیکس جوړ شو هغه نه پس راځم څه کار کوم ورته هم یو اگزامپل باندې کار کوم سم ده نو هغه لپاره به زه سټرینګ واخلم د سټرینګ اری واخلم فار ایگزامپل زه ورته چې اس نیم یعنی سټوډنټ نیم دی او فار ایگزامپل زه 15 سټوډنټس غواړم او همدغسې د سټوډنټس آی ډي غواړم نو آی ټي آی ډي دغوی آی ډي هم زه غواړم فار ایگزامپل آی ډي به زه د لوپ نه راوجته کوم نو آی ډي زه نه اخلم زه د آی ډي په ځای باندې څه کار کوم آی ډي په ځای باندې زه ورته وایم چې مارکس راکړه نو زه ورته وایم چې آی ټي یا به فلډ واخلم صحیح ده فلډ مارکس سمه ده دا هم 15 دانې ځکه ما سره 15 سټوډنټس دي نو ملګرو راځو زه وایم چې ماته د یوزر فیل اول د ماته څه کار کوي نیم سنټری دی کوي نو هغې لپاره به زه راشم ورته وایم چې ماته یو فور لوپ واخله نو فور لوپ کې که زه غواړم چې انټري وکړم نو ملګرو دا اسانه ده زه به دلته راشم ورته ووایم په دې شکل به ورته وایم چې از ایکول ټو ماته څه وکړه اول مثلا خان شو دا ګوره اول لومړنی کس ما سره خان دی دویم کس ما سره فهیم دی صحیح ده که نه او فهیم او دریم کس ما سره فور ایگزامپل نو ملګرو دا 15 کسان شو ما سره 0 یعنی اس نیم اف 0 کې خان پروت دی بیا 1 کې فهیم دی 2 کې موږ سره جبار دی 3 کې موږ سره وحید دی او 4 کې موږ سره جلیل دی چې دا ټوټل 15 کسان کېږي او ما 15 ویریبلز اخیستي زه راځم د دې 15 کسانو دپاره مارکس چې کوم دي هغه زه چې کې اخلم په اریز کې هغه زه ډایرکټ نه اخلم دې غونډه کې هغه زه چې د فور لوپ په ترو باندې اخلم نو آی ټي آی از ایکول ټو 0 یا 1 واخلئ آی تاسو مرضي ده زه به 1 واخلم ورته 1 ځکه اخلم ملګرو چې دلته د 1 نه سټارټ شي سمه ده او که 0 اخلئ 0 فار ایگزامپل ما 0 واخیسته آی ټي آی از ایکول ټو 0 آی از لیس دین 5 نو less than 5 نو څه کار وکړه ته څه کار وکړه آی پلس پلس کوه ماته څنګه چې نور ویډیوګانو کې ما ویل دا شی او زه به ورته وایم چې سی آوټ کا انټر که ماته سکور ګوره انټر مارکس فار پوه شئ سټوډنټ 1 فار سټوډنټ نمبر دلته به راشم ورته به وایم چې آی سمه ده نو سټوډنټ نمبر آی هغې نه پس به زه راشم دلته به لږ سپیس ورته واخلم ملګرو هلته به وایم چې سی ان که ماته څه شی مارکس آف څه شی آی کې سمه ده نو دا مې واخیسته هغې نه پس تاسو وګورئ ملګرو دا پروګرام رن کوم دا به اوس ماته وایي ډایرکټ څه به وایي زه دا کوم ارې 2 دی زموږ د فایل نوم نو راځم دا دلته رن شي ملګرو دا ګورئ ملګرو تاسو ته وایي چې انټر مارکس فور سټوډنټ نمبر 0 یعنی د خان دپاره غواړي سپوز بل ته راشم هلته به ورته وایم چې 50 زه وایم چې دا د نږدې د مارکس د لږ لرې واخلي نو هغې لپاره بیا دا هلته نږدې واخلی ملګرو او دې ځای کې څه وکړه دې ځای کې ورته یو بل ټیکس واخلی په هغې ټیکس کې فار ایگزامپل ولیکئ چې ډبل ډاټ دا سمه ده ملګرو او اوس زه دا رن کوم نو انشاءالله لږ به ښایسته شوی امین د دې کوم پروګرام سټایل چې دی دا وګورئ ملګرو تاسو ته وایي چې انټر مارکس فار سټوډنټ نمبر 0 فار ایگزامپل 60 40 30 100 او همدغسې بیا فار ایگزامپل 44 نو ملګرو تاسو دا وګورئ ما سره 1 2 3 4 5 دا ګوره دې ته ورغی دا دویم 40 چې دی د فهیم مارکس دی 30 چې دی مارکس دی اوس به دا څنګه پروف کوم زه چې یاره دا رښتیا هم دا مارکس خان ته ورغله او فهیم ته ورغله دا چې کله دا انټر کوم پروګرام ختمیږي نو د پروګرام ختمېدو نه پس به تاسو دلته څه وکړئ یو بل فار لوپ به وچلوئ ملګرو فار لوپ به وچلوئ او هغې کې به ووایئ چې فار ایگزامپل ماته څه وکړه اوس دغه ډیټا شو کړه چې یعنې خان ته دا سکور ورکړه او فهیم ته دا سکور ورکړو جبار ته دا سکور هغې لپاره زه راشم فار او زه ورته وایم چې آی ټي ایکس از ایکول ټو 0 سمه ده ملګرو او هغې نه پس ایکس از لیس دن 5 سو که ماته سیمی کولن ایکس پلس پلس واخله اوس ګورئ ښه اسان خبر ده سی آوټ ماته څه وکړه سی آوټ که دې ځای کې زه ورته وایم چې دا نومونه ماته راکړه نو دې نومونو په یو ارې کې پراته دي او دغه ارې نوم اس نیم دی ملګرو نو زه به راشم دلته ورته وایم چې اس نیم
دا ګوره اس نیم. اوس ګوره دې قوس کې به ته ورته وایي چې د کوم اس نیم، د 0 اس نیم، د 1 اس نیم یا د 2 0 دار ته وخیم، دار ته وخیم، که دار ته وخیم. نو هغې دپاره به ته اوس موږ ته خو معلومه نه ده چې کومې به ښیي که نه. نو فار ایگزامپل زه د ټولو غواړم، نو ټولو چې غواړې اولنی 0 دی، دا فور لوپ به 1 کېږي، دویم به 1 شي. نو زه به هلته چې ورکړم ایکس به ورکړم چې ما ته د دې ایکس راکوه. او هغې نه پس زه ورته وایم چې ما ته څه وکړه، یو میسج راکړه. هغې کې فار ایگزامپل څه وکړه، سپیس واخله، بیا ډبل ډاټ واخله او بیا ورپسې څه وکړه، ما ته څه وکړه، سی آوټ کړه، سوري ناټ سی آوټ. هغې نه پس ما ته مستقیم بیا مارکس راکړه. دا ګورې مارکس سمه ده، مارکس آف د څه شي، مارکس آف ایکس ما ته راکړه. صحیح ده ملګرو. او هغې نه پس ما ته انډل واخله. نو دلته څه وګورئ ملګرو، زه د پروګرام رن کوو. آی هوپ څه مسله نه وي، زه دا رن کومه. دا ما ته وایي چې سټوډنټ 0 ته چې موږ سره خان دی، ته کوم مارک ورکوې. فار ایگزامپل ما 80 ورکړه، 90 مې ورکړه، 70 مې ورکړه، 60 مې ورکړه، او لاست فاینل ته ما 50 ورکړه. زه کله دا انټر کوم نو ملګرو تاسو وګورئ ریزلټ کې دا ما ته څه وایي چې خان ته 80 واچو، فهیم ته 90 واچو، جبار ته دومره واچو. نو دا ما سره څه و ملګرو، دا ما سره یو سمپل غوندې پروګرام د څه شي، د اریز په باره کې چې موږ 2 اریز اخیستي دي، هغې کې ما 2 لوپس اپ کار کړه. داسې هم کیدای شي ملګرو چې دغه نومونه چې کوم دي، دا نومونه ته څه وکړې، دا هم د یوزر نه واخلې ملګرو. نو یوزر نه اخیستل دپاره چې دا نومونه ته اول یوزر نه واخلې، هغې نه پس بیا څه وکړې، مارکس واخلې یوزر نه، هغې نه پس بیا شو کړي. نو راځو هغه پروګرام ته کار کوم. نو ملګرو راځو څه کار کوو، دې کې ورته وایي چې زه دا کوم نیمز چې دي دا زه نه غواړم، دا ما ډیلیټ کړه. دا وګورئ ملګرو، دا ما ډیلیټ کوم، ما سره دا اوس خالی ده. هغې نه پس به زه راشم، اول به ورته وایم دې ځای کې دا خو مارکس راخلي که نه، او دا دواړه تاته شو کوي. نو زه به راشم دلته به ورته وایم چې ما ته څه وکړه، ما ته ووایه چې فور لوپ واخله، او هغه فور لوپ کې ما ته څه وکړه. ګورئ ملګرو، زه به ورته وایم چې INTJ وټ ایور چې تاسو واخلئ از اکول ټو 0، او مقه خبر ده ملګرو، پکې چینجز نشته دی. از لیس دین 5 که چېرته دا 5 نه وړوکی ځکه زموږ ارې 5 نه سټارټ شوی ملګرو، ځکه موږ دلته لیس دین 5 اخلو. که ارې زما 10 نه سټارټ شي نو به زه دلته 10 اخلم ملګرو. زه به راشم دلته ورته وایم چې J پلس پلس، دا ما یو بل واریبل واخیسته، او دلته به ورته وایم چې سی آوټ که ما ته چې انټر ا نیم اینډ لوکیشن، سمه ده که نه، څه شی کوم لوکیشن کې، ان لوکیشن جے کې، او هغې نه پس یو میسج واخله او ډبل ډاټ واخله، او هغې نه پس که ما ته څه شی سیمی کولن، بیا سی ان که ما ته څه شی اس نیم آف څه شی جے، دې کې ما ته انټري وکړه. نو ملګرو دا وګورئ، زه دا رن کوم. ډېر اسانه پروګرام دی، 2 اریز دي، 3 لوپس دي ما سره. دا لوپ اخیستل کوي، دا لوپ هم د یوزر نه اخیستل کوي، او دا لوپ چې دی دا یوزر ته شو اپ کوي بیرته، یعنې ډیټا ورته بیرته ورکوي. نو ملګرو دلته تاسو وګورئ، فار ایگزامپل ما واخیسته علي، اول کس مې علي دی، دویم مې ولي دی، دریم مې فهیم دی، څلورم مې خالد دی، او پنځم مې فار ایگزامپل ما خپل نوم ورکړه ظریف. انټر مې کړه، دا وایي چې انټر مارکس فار سټوډنټ نمبر 0. اوس د دې لپاره مارکس راکړم. زه به راشم ورته وایم چې 40، هغې نه پس 39، 70.3، فار ایگزامپل 60.50، همدغسې به زه راشم 100 فار ایگزامپل. دا اوس وګورئ ملګرو، نو علي ته 40، ولي ته دومره دا مارکس ته ورکړه، دا ته دوباره شو کوي. سمه ده ملګرو. ښه، داسې هم کیدای شي ملګرو چې تاسو څه وکړئ، چې که تاسو غواړئ چې څه وکړئ، چې مثلا ملګرو تاسو ورته وایئ چې دواړه دې په یو ځای معنی غواړي. مثلا ګورئ زه دا رن کوم دپاره، دلته ګورئ زه ورته وایم چې خان، نو دا معنی دویم نوم غواړي، زه وایم نه، اوس د خان دپاره معنی مارکس غواړي ملګرو، دویم نوم ته دې نه ځي. دا ګورئ انټر نیم ان لوکیشن 1، زه ورته وایم فهیم، نو دا ټول نومونه معنی اخلي، هغې نه پس بیا معنی مارکس اخلي. فار ایگزامپل خالد، دا ګورئ جبار، او فار ایگزامپل سمیم، سمه ده. نو اوس د ګوره مارکس رانه اخلي ملګرو. نو زه ورته داسې وایم چې ته څه وکړه چې کله نوم واخیسته ډایرکټ مانه مارکس هم واخله. نو په هغې صورت کې به تاسو څه کار کوئ، دا لوپ بیا مه کاروئ، دې لوپ ډیټا راواخله، کنټرول ایکس کړه، د دې لوپ ډیټا راواخله، دې ځای کې کنټرول پیسټ کړه. سمه ده ملګرو، دې ځای کې سوري د دې لاین نه د دې لاین نه لاندې پیسټ کړه. نو اوس ملګرو تاسو وګورئ، دا لوپ ما سره بې فایده شو، زه به دا لوپ ډیلیټ کړم ملګرو. او بله خبره دا ده ملګرو، دلته تا جې اخیستی دی، نو تا د نیم دپاره جې کار کړی دی، خو د سی آوټ ان د هغه دپاره د مارکس دپاره تا آی کار کړی، بیا به دا هم جې ته چینج کړي ملګرو، ځکه دا په دې لوپ کې دی، آی بیا په دې کې دا کار نه کوي. نو اوس وګورئ ملګرو، په همدې یو لوپ باندې ما دواړه
کارونه اجرا کړه. سمه ما تاسو ته مخکې ویل چې ښه پروګرامر هغه دی چې په لږ کوډ باندې ډېر کار وکړي. دا تاسو ګورئ ملګرو دا رن کومه دا ماته وایي چې انټر ا نیم ان لوکیشن 0 فار ایگزامپل ما ورکړ خپل نیم او هغې نه پس ګوره انټر مارکس فار سټوډنټ نمبر A سټوډنټ نمبر 0 زه راځم دلته ورته وایم چې فار ایگزامپل زما مارکس شو 40 همدغه زه به لیکم چې فار ایگزامپل علي او مارکس 50 جبار مارکس 60 او فهیم مارکس 23 او آخري کس دی زما فار ایگزامپل سلمان صحیح دی که نه د هغې مارکس 17 دا وګوره دا ټول مارکس یې ماته دلته راکړه ملګرو دا ګورئ د دې مارکس دي خو داسې هم کیدای شي ملګرو دا اوس ګورئ زه یو بله فیسیلیټي پکې زیاتومه زه ورته وایم چې یار فار ایگزامپل انټر نیم ان لوکیشن 0 فار ایگزامپل ما ورکړه ورته بهادري خپل تخلص ما ورکړه ورته زه کله دا انټر کومه نو دلته ماته وایي چې انټر مارکس فار سټوډنټ نمبر 0 نو زه وایم نه انټر مارکس فار سټوډنټ انټر مارکس فار بهادري ولګي فار ایگزامپل زه به ورکړم 60 او بل نوم چې زه ورکړم علي نو دا ګوره ماته وایي انټر مارکس فار سټوډنټ نمبر نه داسې زه نه غواړم زه غواړم چې انټر مارکس فار علي داسې غواړم نو هغې دپاره به زه راشم دلته به څه وکړم دلته به ورته وایم چې ته ماته څه وکړه چې پیله دې چې کله دې نمبر ورکړه چې کله د نیم ورکړه هغې نه پس ماته څه کوه انټر مارکس سټوډنټ دا ماته مه اخله فار انټر مارکس فار د چا دپاره دلته به راشئ ملګرو دا نه غواړم زه دا ګوره دا زه صفا کومه زه ورته وایم چې ته ماته څه وکړه سی آوټ کړه ماته اس نیم of څه شی ایکس جی دلته مې جی ورته راواخیسته منه ملګرو هغې نه پس مې څه وکړه ډبل کوډ دا مې سپیس واخیسته ډبل کوډ دلته مې 2 سپیسه واخیسته دا اوس وګورئ ملګرو اوس ګورئ صرف ګورئ وړو کې چینجز دی غټ غټ کارونه کوي ملګرو زه دا رن کومه دلته راغلم دلته ورته وایم چې فار ایگزامپل ما واخیسته خان نو زه کله انټر کوم نو ماته څه وایي چې انټر مارکس فار خان صحیح ده که نه زه ورته وایم چې 50 هغې نه پس زه ورته وایم لوکیشن 1 کې فار ایگزامپل زه به راشم ورته وایم چې نیم فار ایگزامپل ما ورکړه خپل به هغه نوم مې ورکړه تخلص انټر مې کړه هغې نه پس به زه ورته وایم دا وایي انټر مارکس فار بهادري 50 مې ورکړه دلته او همداسې به زه راشم اکمل نو 30 سلیم او زما واخیسته 60 او ما ورپسې واخیسته یو بل نوم فار ایگزامپل سلمان دا مې واخیسته او دلته مې واخیسته 100 مارکس انټر مې کړه دا ګورې ماته ټول په دې شکل باندې راکړه ملګرو سوال دا دی دلته دا هغه چې کوم دی نمبرز چې دي دا ټول ماته چیرې راځي یو مخکې یو وروسته یو مخکې وروسته را روان دي زه دا غواړم ټول یو لاین باندې راشي نو د هغې لپاره اسانه خبر دا ده چې تاسو به څه وکړئ دلته کې راشئ ورته ووایئ چې مثلا ماته سی آوټ دی چې کله کوم دې ځای کې ماته څه وکړه دې ځای کې ماته یو 2 دانې ټاپ واچوه ټي او بیا ټي 2 دانې ټي مه واچوه چې دا لرې راځي نو ملګرو دا یو ځل بیا رن کومه او هغې نه پس خان او 70 جان 50 او علي 20 او علي فار ایگزامپل 80 او آخري کس دی زما فار ایگزامپل ظریف 40 دا ګورئ ملګرو دا ګورئ د خان دپاره دومره مارکس ټول په یو هغه باندې راغله په یو مارجنس چې ورته وایي یا څه راغله ترتیب باندې راغله ملګرو سوال زما بل دا دی په دې پروګرام کې چې فار ایگزامپل چې کله زه دا ټول مارکس ورکړم نو هغې نه پس د ماته اخر کې وایي چې جګترینه مارکس چا اخیستی دي نو دا د دې نه مغلقتره پروګرام دی مجبور یم زه دلته یو نور پروګرام وکړم هغه به زه را روانه ویډیو کار کوم ملګرو نو تاسو پرې پریکټس وکړئ تر را روانه ویډیو پورې که تاسو خپله کار وکړو که نه د دې ویډیو نمبر دی 29 آی تھنک دا 29مه ویډیو ده نو په 30مه ویډیو کې به هغه مشکل زه حل کړم چې څنګه کولی شئ تاسو مثلا فرست پوزیشن هولډر پیدا کړئ چې اول نمره دې ټولو کې څوک دی اوس مثلا ما سره 50 کسانه دي یا ما سره عمومي اول نمره څوک دی په سکول کې ما سره مثلا 500 کسان دي نو زه به څه کار کوم په دې پروګرام د په واسطه به زه عمومي اول نمره پیدا کوم یا عمومي دوم نمره به پیدا کوم سمه ده ملګرو نو دلته به راځو په دې باندې به مزید کار کوو را روانه ویډیو کې پروګرامز چې دي هغه ورو ورو مغلقه کېږي ملګرو ورو ورو لږ لږ مغلقتره کېږي نو کوشش کوئ ملګرو چې کوم ویډیو باندې تاسو پریکټس کوئ هغه ویډیو چې کوم ویډیو تاسو ګورئ هغې باندې ډېر زیات پریکټس وکړئ نو مننه